السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یعقوب نیازی سلامونه را لیگلی او د سلام نه وروسته لیکلی چې زه یو پښتنه لرم. پښتنه می داده چې سرتور سرلمونځ کیږي کنه؟ نیازی صاحب د سستی او پرته له کوم شرعي عذر څخه لوت سرلمونځ کول مکرو دی. څوک شرعي عذر هم نه لري، صرف دا سستی او تنبلی کوي، څه نه په سر کوي، په لوت سر باندې لمونځ کوي، نو د ده لمونځ مکرو دی. لکه څرنګه چې نن سبا د ځینو پیشن پرستو خلکو طریقه ده، البته د عذر او ځان ذلیل ښکاره کولو په توګه که څوک لوت سر لمونځ کوي شرعا په دې کې کوم مشکل نشته دی. علامه حسکفي رحمه الله په در مختار کې په لومړني جلد کې په مکروهات الصلات کې لیکي: و صلاته حاصرا ای کاشفا راسه للتکاسل. که یو سړی لوت سر لمونځ کوي او دا لوت سر لمونځ یې د سستی او تنبلی له وجې نه دی، نو لمونځ مکرو دی. ولا بأس به للتذلل، هو که یو څوک یې د عاجزي له وجې کوي مشکل نشته. او وروسته بیا لیکي: اما للاهانه بها فكفر. که څوک اهانت کوي، پټ سر دا سپک ګڼي او په سپکه سترګه ورته ګوري، نو بیا خو هغه سړی کفر ته رسیږي. همدارنګه هندیه په لومړني جلد کې په 106مه صفحه کې په مکروهات الصلات کې، او بحر رایق په لومړني جلد کې 15مه صفحه کې باب ما یفسد الصلات وما یکره فیها په دې کې لیکي: تکره الصلاة حاصرا رأسه اذا كان يجد العمامة وقد فعل ذلك تكاسلا او تهاونا بالصلاة. التا ټوپۍ پرته ده، خولۍ پرته ده، لونګۍ پرته ده، خدا تنبلی او سستی کوي، نه په سر کې لوت سر لمونځ کوي، مونځ مکرو ده. ولا بأس به اذا فعله تذللا وخشوعا بل هو حسن. اما که یو سړی په لوت سر کې خپل تزرو ویني، خپل عاجزي ویني، اظهار د عاجزي کوي، په دې کې بې شرعي کومه ستونزه نشته.